ګرانو ملګرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای تعالی دې وکړي چې روغ جوړ او د سره جمعي به مو پرته وي. ملګرو نن ورځ راځو د ایم او ډبلیو پاټرن په هکله له تاسو سره معلومات شریکوم چې ایم او ډبلیو پاټرن څه ډول پاټرنونه دي او څه ډول کار کوي او څنګه موږ کولی شو چې په خپلو ورځنیو ټریډینګونو کې له هغې څخه استفاده وکړو تر څو له خطر څخه ووځو او ګټه لاسته راوړو. نو په دغه هم معلومات درڅخه کوم او د دې ترڅنګ دوه نوي کوینونه هم درته معرفي کوم چې کولی شئ د اوږدمهال لپاره یې له ځان سره واخلئ، ځکه دغه کوینونه کولی شي په راتلونکي کې یو ښه پمپ ترسره کړي، یو لوی پمپ ترسره کړي او زه مطمئن او باور یم چې انشاءالله موږ به له دغه کوینونو څخه ګټه لاسته راوړو. نو ویډیو تر پایه پورې راسره وګورئ او هغه کسان چې زموږ یوټیوب چینل ته نوي راغلي یاست نو زموږ یوټیوب چینل تر سره سبسکرایب کړئ. راځو ویډیو پیلو. لومړي سر کې دغه په ډبلیو پاټرن او همدغسې بیا په ایم پاټرن باندې معلومات درسره شروع کوم. ګورئ دغه ایم پاټرن د ډبلیو پاټرن د هر کله چې د یو کوین په خپلو کینډلونو یا 4 ساعته یا یو ورځنیو یا یو ساعته کینډلونو کې دغه ډول یو پاټرن رامنځته کړي، ریټیسټ په بریالیتوب سره ترسره سي، نو موږ بیا ویلی شو چې د دې کوین قیمت پورته خواته تللی شي. ګورئ دغه برخې ته نیک لاین ویل کېږي یا د مقاومت کرښه. هر کله چې دا ماتیږي او ریټیسټ په بریالیتوب سره ترسره کېږي په دغه ځای کې ګوره ریټیسټ ترسره سوی دی، یعنې ریټیسټ په دې معنی چې بیرته همدغه برخې ته راوغورځېږي تر څو موږ ته تاییدیه راکړي چې د دې قیمت نور هم پورته تللی سي. ګورئ دغه ځای کې ریټیسټ ترسره سوی، تایید لپاره کینډل هم رامنځته سوی، نو موږ ویلی شو چې لومړنی ټارګټ به زموږ دغه ځای وي ځکه دا یو ریزسټنس یا د مقاومت کرښه ده او تر دغه ځای پورې تللی سي. بل ټارګټ به زموږ د تاسو لپاره دغه برخه وي چې دا هم یو ریزسټنس یا د مقاومت کرښه ده او اخري هم دغه برخه ده. که چیرته دا برخه هم ماتیږي او ریټیسټ په بریالیتوب سره ترسره کېږي، یعنې دغه سپورټ کرښه یا ریزسټنس یا د مقاومت کرښه ماتیږي، نو موږ بیا ویلی شو چې په دې کې هم انټري کولی سو او نور هم پورته تللی سي. او بل سي ده بل پاټرن ایم پاټرن ده چې دا یو بیرش پاټرن ده او قیمت یې په راتلونکو وختونو کې د که چېرته یو کوین په دغه ډول خپلو کینډلونو کې پاټرن رامنځته کړي، که په یو ورځنیو یو ساعته یې کوشش وکړي همدغه مهمو کینډلونو څخه استفاده وکړي. که چېرته دغه ډول یو پاټرن یې رامنځته کړ او دغسې په یو باکس کې وچلیده او ډبل ټاپ یې رامنځته کړه او دغه برخه نیکلاین برخه چې دلته اوس د سپورټ په معنی ده دغه بریک سي، ماته شي او ریټیسټ په بریالیتوب سره ترسره سي او یا که په بریالیتوب سره ترسره نه سي تایید لپاره یو کینډل رامنځته سي، نو موږ بیا ویلی شو چې دا شارټ ته ځي او کولی سو په شارټ کې انټري وکړو. نو اوس راځو دغه په ټریډینګ ویو اپلیکیشن کې درته ښیم. دلته AVX په نوم باندې یو کوین ده، دغه اوس وګورئ خپلو کینډلونو کې یو ورځنیو کینډلونو کې ډبلیو ته ورته یو پاټرن رامنځته کړی ده، عیناً که هغه ډول نه وي خو هغه ته ورته یو پاټرن یې رامنځته کړی ده. تاسو کتلی سئ چې همغه ته یو ورته پاټرن یې رامنځته کړی، دلته ریټیسټ ترسره سوی ده. ګوره همدغه نیک لاین یا د مخکې چې ریزسټنس کرښه وه دا یې چې ماته کړې بیرته د تایید لپاره همدغه ریزسټنس کرښې ته راغورځېدلی او د دې برخې بیرته پورته تللی. ګوره له تقریبا له $19 څخه قیمت تر $1.10 پورې قیمت ورته شوی ده. نو کله چې دغه ډول یو پاټرن رامنځته کېږي ریټیسټ ته منتظر کېږئ، کله چې ریټیسټ ترسره سي نو بیا په لاین کې انټري کولی سئ. نو اوس لومړنی ټارګټ به زموږ کوم یوي؟ ګورئ زیاتره ملګري په همدې هکله پوښتنه کوي. زموږ لپاره به لومړنی ټارګټ همغه د ریزسټنس لومړنۍ کرښه وي. کله چې دغه ریزسټنس کرښې لومړنۍ کرښې ته رسېږي دا ټارګټ زموږ لپاره لومړنی سه، دوهم ټارګټ دغسې دغه دوهم ټارګټ او دغسې دغه یې زموږ لپاره دریم ټارګټ. ګورئ همدغه ځای ته رسېدلی بیرته راغورځېدلی ځکه دلته بیا یو قوي د ریزسټنس یا د مقاومت کرښه شتون لري او له دغه برخې ښکته راغلی. که چېرته دغه ماتیږي بیا دلته یو ریټیسټ رامنځته کېږي، ځان لپاره یو سپورټ کرښه جوړوي، بیا کولی سو په لاین کې انټري وکړو. دغسې موږ کولی سو د ډبلیو پاټرن څخه د ایم پاټرن څخه هم استفاده وکړو چې هغه بیرش پاټرن ده. ایم پاټرن هم درته ښیم دلته په تصویر کې تر څو ښه ورباندې پوه سئ. ګورئ دغه ایم پاټرن ده، ایم ته ورته یو پاټرن یې رامنځته کړی ده په خپلو کینډلونو کې، تاسو کتلی شئ. زه دغه یو څه برابر کړم. ګورئ ملګرو دا ایم پاټرن ده یا ډبل ټاپ پاټرن هم ورته ویلی شو. ګورئ یو ټاپ یې رامنځته کړی ده، بل ټاپ یې رامنځته کړی ده، دغسې دغه نیکلاین کرښه ده یا د سپورټ کرښه ده. کله چې دا بریک شوې د قیمت ښکته خواته راغورځېدلی ده، ایم ته ورته ده. ګورئ ایم ته ورته یو پاټرن ده. کله چې دغه برخه ماتیږي او د تایید لپاره کینډل رامنځته کېږي کولی شو موږ په شارټ کې انټري وکړو. نو د دغه قیمت اوس له څو څخه راغورځېدلی تقریبا دغه برخه کې $11
$12 څخه تر $14 پورې د دې قیمت راغورځېدلی ده. نو زموږ لپاره به ګورئ ټارګېټ بیا کوم یې وي هماغه، که څه هم دلته ډېر ټارګېټونه نه دي ویلي، یو ټارګېټ همدغه ده د سپورټ کرښه ماته شوې، دوهم ټارګېټ همدغه ده، یعنې دوه ټارګېټ یې تقریبا وهلي او بیرته له هماغه ځای څخه پورته تللی. تاسو کوشش وکړئ اول او دوهم ټارګېټونو څخه استفاده وکړئ چې اول او دوهم ټارګېټ وهي نو بیرته له ټریډ څخه وتلی شئ. خو کله نه کله کېدلی سي ډېر ټارګېټونه هم ووهي، 5 یا 6 یا 5 څلور ټارګېټه موږ ورته ټاکلي وي، دغه ټول ټارګېټونه وهلی سي. دغه د ایم پاټرن چې یو بیرش پاټرن ده، هر کله چې یو کوین په خپلو کینډنونو کې دغه پاټرن رامنځته کوي د همغه قیمت به په تیزۍ سره راغورځېدلی سي. خو ښه خبره ده چې موږ باید د ورځنیو 4 ساعته او د هفتې له کینډنونو څخه استفاده وکړو. اوس راځو موږ هغه کوینونو په هکله معلومات درسره شریکوم چې هغه به په راتلونکو وختونو کې ډېر یو لوی پمپ ترسره کړي او ډېر قوي ملاتړ هم لري. اپاتوس APT USDT دا یو له مهمو کوینونو څخه ده او دا به په راتلونکي کې ډېر زیات فهم کوي. سوی نیټورک او د اپاتوس نیټورک دا یو ډول کوینونه دي، یعنی یو ډول هغه کانسپټ او په نظریه باندې جوړ شوي دي. سوی نیټورک یو ښه پمپ درلودو په تیرو څو میاشتو کې، نو د دې لپاره به زما ټارګېټ دی اپاتوس، د اپاتوس لپاره به زما ټارګېټ انشاءالله هغه حد اقل کوچنی که چېرته هغه بول مارکېټ هم شروع نه سي، نو زما لپاره به ټارګېټ چې اوسنی قیمت یې $6 ده، تقریبا $12 وي او همدغسې $14. که چېرته ال سیزن شروع کېږي نو د دې قیمت به تقریبا تر $28 او $30 پورې رسیږي. دا زما خپل شخصي نظر ده او کولی سئ اوس وختونو کې هم د اوږد مهال لپاره له ځان سره واخلئ او ویې ساتئ. او انشاءالله په راتلونکو وختونو کې، یعنې په راتلونکو 4 میاشتو کې، په راتلونکو 6 میاشتو کې به د دې قیمت ډېر زیات پورته لاړ سي او دا یو اټکل ده، شاید همدغسې هم نه سي، خو زه یې له ځان سره اخلم او ساتم یې تر همدغو وختونو پورې او یو څه مې اخیستې هم دي. همدغسې سی نیټورک ده، سی نیټورک په هکله مې له تاسو سره معلومات په ګروپ کې شیر کړي هم وو چې دا واخلئ او په راتلونکي کې ښه ګټه ترته کولی سي. ښه ملګرو، دغه CUSDT تاسو ګورئ، دغه به هم په راتلونکي کې چې اوسنی قیمت یې تقریبا 60 سنټه ده او د دې قیمت به تقریبا $1 نیم ډالر، دغه هغه لومړني ټارګېټونه دي او له دې څخه که چېرته ال سیزن شروع کېږي تر $1.5 او $3 او $2 پورې به د دې قیمت رسېږي. نو د خرید لپاره اوس یو مناسب وخت ده. یو لامل دا ده چې د دې TVL چې په ګروپ کې مې هم له تاسو سره معلومات شریک کړي دي د دې په هکله، TVL د دغه پورته ځي. هر کله چې د یو کوین TVL پورته خواته ځي او قیمت یې ښکته وي یا لاندې وي، نو دلته موږ ویلی شو چې دغه کوین په راتلونکي کې یو لوی پمپ ترسره کولی سي او آینده یې ښه ده او موږ ویلی شو چې دا به یا زر او یا په څه ځنډ سره یو لوی پمپ ترسره کړي. نو زما لپاره د دغه کوین لپاره لومړني ټارګېټونه $1.5 $1 پورې تللی سي او له هغه وروسته که چېرته سیزن شروع کېږي $1.5 $2 او $3 پورې به قیمت رسېږي. نو هغه کسان چې لیواله دي اوږدمهاله سرمایه ګزاري وکړي نو کولی شي په سی باندې هم خپل نظر وساتي او نور کوینونه هم یې درته معرفي کړي وو په تېرو ویډیوګانو کې. نور خوښه تاسو ده، یعنې کولی شئ تاسو ریسرچ وکړئ او له هغه څخه وروسته په یو کوین کې انټري وکړئ، خو زه له ځان سره دغه کوینونه اخلم. نو دغه وه زموږ د نن ورځې ویډیو. الله تعالی دې وکړي چې یو څه مې ترې زده کړي وي. په الله مې سپارم، ښاد او اباد اوسئ.